نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دین بعد با انشاءاللہ د قرآن پاک آخرانی لسورتونه بیانو په داسې انداز باندې بیا بیانو چې د لسورتونه دای ټول قرآن مجید خلاصه ده هر سړی تقریبا جمع چې تیری بیا په دا لسو سورتو چې یو سورت آئے د ټول قرآن نچوڑ ده خو یو خبر ده خبر دادا چې د قرآن مجید پوی دی پاره چې ته په پوی سي دوه شیان ضروری دي اوله دادا چې چنانچه عربي علم ضروری ده سړی چې په عربي الفاظو په هغه حسن ذکر تاسو ته چوان چې د پیش دا معنا بدل کړه زبر بدل کړه زیر بدل کړه لکه موږ ماشاءالله دینی دنیاوی تعلیم ته ډیر زور ورکو ډیر ښه خبر ده خو دینی تعلیم موږ او بالکل صفر د عام خلکو نو دې پوی ضروری دی یو بل خبر ده چې قرآن پاک موږ باندې اثر ولې نه کوي دا خو تاسو موږ عقیده ده الله تعالی فرمایلی دی قرآن پاک چې لا یمسه الا المطهرون چې قرآن پاک تبا بیلما سړای چې او داسې نی ابا ګوتې نه وري معنی قرآن پاک تبا نه دا سړای ورنږدې کیږي ان قرآن پاک ورنږدې کیږي چې ظاهری صفه نه چې باطینی صفه نه بیا قرآن پاک نه ترنږدې کیږي باطینی صفای نه مراد دا ده چې چاته د زړه چې حسد نه بغض کینه نه پښتو چې چاته د زړه چې بد نه نیولې چې لا شیراز چې وته کوي الله وای چې برابر سی به سره ګور دا هغه شایدا چې په 27 رمضان دی الله تعالی نه بخښیا په عید رواجه ازمای که پښتنو چې دا شایلش کی ډیر ده بس دا شای بجان نه باسو اوس په موږ د قران پاک ل سورتو ادا سي معمولی قدر خلاصہ بیان کو ادا چې د پیغمبر علی السلام پیدائش ذکر موږ ویل کنه چې ټول قران پاک خلاصہ ده د پیغمبر علی السلام زندگی خلاصہ ده ادا د پیغمبر علی السلام پیدائش ذکر سورۃ الفیل چې وس الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل چې یعنی اصحاب الفیل چې کوم په ټیم سلیو پیغمبر علیہ السلام په ایرا کال باندې پیدا سلاو یعنی دا د پیدایش وال سال ده دوم نمبر باندې چې پیغمبر علیہ السلام پیدا سلای چیرته وو نو پیغمبر علیہ السلام مکی چې پیدا سلای وو دا غفیل والا واقعیا چیرته سلای وو مکی چې سلای وو نو پیدایش جای تر وشاو تاریخ پیدایش اجای پیدایش تر وشاو بیا دا چې پیغمبر علی السلام کومه قبیله چې او قبیله خو ډېرې وي پیغمبر علی السلام د قریش قبیله نه و لالاف قریش نه دا خبره معلومه است بل خبر دادا چې پیغمبر علی السلام راغای دنیا ته د ایغه معاشره ماحول چرنګ و د سورۃ الماعون هغه کیسه معلومه اصله چرنګ و سورۃ الماعون چې الله تعالی فرمایي و یمنعون الماعون دور قدر به چاته شان ورکول نبی یتیمانو خیال ساته نبی مسکینانو خیال ساته او نبی د غریبانو خیال ساته دا د اختم دا ماحول بل دا چې پیغمبر علی السلام په دې ګن ماحول چې روغ ټیم تیراو کنه الله تعالی کوم انعام ورک په سوره کوثر چې دا ذکر ده ان اعطینا کل کوثر دین عبادت الله تعالی پیغمبر علی السلام ته خیر کثیر ورک تر قیامت پورې چې چوک درود وای اکل مونږ کوي اکا کلمات ری الله تعالی سره بیا پیغمبر علی السلام ذکرې بیا پیغمبر علی السلام له خلینا الله تعالی
په واضح الفاظو چې دا اعلان وکړ لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد چې زه د چا عبادت کوم عبادت تاسو نه کوو چې تاسو چاول کوي غول زنه کوم خپل کار کوو پښتو چې دا معنا ده زه خپل کار کوم تاسو خپل کار کوو بیا الله تعالی د پیغمبر امداد وک کنه ویک په سورۃ النصر چې دی بیان اوس اذا جاء نصر الله دا یا او تو ګره د لاسو سورۃ خلاصہ پورا کیږي ورسره پیغمبر علی السلام سورۃ النصر خو چې خو فاتحه مکه ته اشاره ده ویني مرګ ته 2 کاله پاتس بل دا چې پیغمبر علی السلام سره خپل رشتہ دارانو چرنګي سلوکو یعنی ګړدی دنیا په کرونانو خلق پیغمبر علی السلام پسې دي خپل غوندانو ترو دغه چرنګي خو هغه ور سره رویه په سورۃ اللهب چې هغه ذکر سه چې خپل شیراو تکوله لارې چې بیا داسې وبله چې غنی او تا چولې غنو چولو نه معنا دا چې چور او وسره سید رکاوټ پیدا کاو بل دا چې کله دا ټول کیسه ختم سللې بیا الله تعالی سوره اخلاص نازل قل هو الله احد نیچوڑے دا چې الله تعالی یو ده بس اوس کیسه ختم سلا کنه بیا د شاتانی 2 سورتونه چې شپاره دي دا ډیره اهمه خبر ده خاص کر موږ علاقو پاره وینه پیغمبر علی السلام پیدایش نه موږ کیسه سٹارټ کړه په وفات مې و دراوله ا دې الله تعالی په یو والی مو دراوله بیا د اخیرانی سورتونه چې شپاره دي د سورۃ الفلق او سورۃ الناس و سورۃ الفلق دا جسمانی بیماریګانو پاره ده لغوړ دې خوږي نظر نه ډارېږي او سورۃ الناس روحانی بیماریګانو دې پاره ده براه کرم شجه خو ودا کیسه اروي کنه لکه دا خو قران پاک الفاظ موږ وایو کنه دې ته دی وګوري لشکې د ملاګانو نه قرارې سي پیرانو نه د قرارې سي او کا دل سره چاته ورجینه څه شان دي تیرې سورۃ الفلق ته تیرې او سورۃ الناس ته تیرې بس چرانګه کا او داسې ای او داسې نه شاخو بدای چې سړای سحر اسړای بیګته رہی اپ جانې داسې چفکای باس نن مې سکول چې زدا شیان نه پرېږدم د لاسو باندې د لاس ویندی ده دغه یې باندې ما واس تیر د بیا زه حکم وته وکم نن یو نه مالدار شیش پراخ کړه د ویل نذیر باندې لګیږي مالدار چیرې بتا باندې چوکي خپل ویل چې او چیرې په ما چوکي نو مقصد دا ده چې کتا سے چه حاجتی چه ضرورت موئی آو شریکوا بچیر تا پورا کیجی کتا سے چه سوالی کتا سے چه بیماری ایغا علاج پا قرآن پاک چستادا اسے دا فضول و خلق تا ورتاگ دا فضول ټکای مال لوډ سپیکر آداب وسات اد جمعات کني دا خلق د دې لایق نه دي چې فضول ټکای وته وکي او کله سره انسانان دین اموږ حوال جایني پښو جنا خوچ پکای چیرې مسلې بیا دې ته ور پیشي نو مقصد می دا چې جسمانی بیماری دا علاج وکا روحانی بیماری دا علاج وکا دا صورتونه تیر کا بس کیسه ختم اوس په موږ د سورۃ الناس نه داسې ترجمه شروع کو اولنی الفاظ دادی کل تورته وی پیغمبره اعوذ برب الناس زپنا نیس پر رب د خلقو سره بیا بل آیات چرنګی ده مالک الناس الہ الناس اول به موږ خلیفہ دې خبره باندې وژړو چې رب نه ده رب ا دې توای چې یو سړی تربیت کوي کدا وړوکای کدا جوانی اکه بوډای دا دوره اهم لفظ دا چې د قران پاک په ابتدا چې دا په انتها چې دا الحمدلله رب العالمین قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دالته خو چو ورتی په استعمال سلای دا اوس خبره ده
چې قرآن پاک چې کوم دا لفظ رب راغلی دا ډیر اهم دا مقصد چې دا پچې مقصد دا چې الله تعالی روحان پیدا کړل بیا ټولو نه دا وعده واخیستله الستو بربکم آیا زه تاسې د رب نه یم ټولو ورته وویله بلا ولې نه تی مجربې اوس الله تعالی فرمایي چې زه مو عشقي امتحان تر ناخله چې تاسې په دا خپلې وعدې چې رښتونکي یو که نه بیا دې دنیا ته خلک ورولږل او ورسره یې خپل کتاب ورولږه ورسره یې پیغمبر ورولږه اوس په پته لګي اسې خو هر سړی وایي تابعدار خو چې قرضه چې ونه وغواړې وایي چې که پرون دې ویلي بیا به انشاءالله کار سله اوس خو ما دالې بل چاته ورکړه نو الله تعالی فرمایي چې هلته خو مجموعي لحاظ سره ټولو روښانو ویله بلا ته مجربې اوس په پته لګي چې ما خبر چوک مني شیطان والا خبر چوک مني مقصد می دا ده چې دې دنیا ته راتګ چې دا فول امتحان ده موږ دوره کم عقل یو په امتحاني سنټر چې خوشیګانې غواړو امتحان خو 3 غنټې ټیم هغه چې د دالې قتل بیا خو ټیم ته نه ختم کیږي خو هغه خالی 3 غنټې ټیم ده موږ الله 70 سال د الله 50 تعالی 20 ته چې پته نه لګي دا اصل چې امتحان اوس کا دالې به چې ګوریا کا کار کوي مقصد می دا چې الله تعالی دالته و فرمایل برب الناس زپانا نیسم د خلکو پر رب سره یو کیسه بلا دا زپانا نیسم مالک الناس د انسانانو په بادشاہ سره چې الله تعالی دا الہ الناس او زپانا نیسم چې د ټولو انسانانو معبود ده دا سه الله تعالی ولی فرمایل چې درې ورتی برب الناس مالک الناس الہ الناس دې چې حکمت تا وای چې کله یو ماشوم وډوکای کنه بیا مور تربیت ضرورت یوتا دا خو چې سکول ته خو نه ځي کنه نه کالج ته ځي نه په قانون پیږي نه په چیش پیږي چې دوه خبرې دی یو دا چې د ماشوم مور ته ناره ور وکي امور نام واخلی دا بل کیسه ده ایو دا چې ماشوم مور ته ناره ور وکي خو ادي ټکا وته وکي په د دوم ټکی مور ډیره تیز او تراجی اکه نام واخستی غ باندې دور ډیره غنه کوي نو اصل نام خو دی الله تعالی ول چې شاید اخو الله ده رب دا هغه ادي غوندې نام دلکه ادي مامي چې چوک چوتای مقصد دا ده چې موږ ته د الله تعالی مهرباني ډیر ضرورت ته نو هغه نام بیا خلو چې موږ ته مهرباني تیز متوجه کیږي نو ځکه به رب الناس وای بیا چې سړی کله ستر سي بیا بدا یو قانون خامخا فالو کوي یو ملک پي هغه چې بدای ټیم تیری هغه خپل قانونانی نو مالک الناس ویلا چې بادشاہ خپل قانونان دي الله تعالی خپل قانونان مقرر کړی دي چې داسې بکیا داسې باندې کیا نو ځکه ویلا مالک الناس بیا چې سړی کله بوډای سي بیا خو غریب عبادت ته زور ورکی بیا دته دی و معبود ضرورت چې دایغه ته چیږي ډیږي نو الہ الناس ځکه ویلا ادا درې وړه صفاتونه اپ الله تعالی چې موجود دي نه په بل چا چې بل چا چې دی ډیر لشکی کوم برب الناس مالک الناس الہ الناس مقصد می دا چې اوس موږ کوم په لپاره خو چې کوم مو ملجا دا اماوا دا ټیکانه مو دا چیرته مو مسلې حل کیږي ایغه په لبا ور پریږو نه بیا لمړی غواړو ان به دې نوکری ته عقیده ورولوي چې کني بیا خو بزم مرسم مې خو باور خلک مړو دغه شل 25 لکه خلک بزم دیو نه بیا بلچیش ته ورولوي نه بیا کانی ته ورولوي نه بیا کنجک ته ورولوي نه بیا لاسنیوي ته کداغه څه شي ته دغه ته ورولوي رای سو ودرېږو کیسه همانو مسلمان سو د نیک عمل مو چې دی ما ته تاسو نقصان وشو چې
چې ته غلط چې ته دمګري ته ورسې ترتیایي چې دال ته د سره زر پراته دي نوک چې تا ته غل وشي ته ما ته هغه ما ول نقصان وشوه په دې چې اتا ول نقصان زتر شو دا نیک اعمال دي چې دي د ایمان دي دا چې ته خبرېږي بیا نسته ولې خو پیغمبر علیه السلام فرمایلی نه دي چې سحر به مسلمان یا بیګور بنی بیګور به مسلمان یا سحر بنی بیا په دغه کې سو یقین ساتلای الله تعالی دې مستعمل کولو توفیق اللهم امين یا الله دا ترجمه تفسیر کمی بیشی سره موږ نه قبول کی